مسلمانانو هغه کوم یو دعا ده چې د هغې ثواب پروردگار عالم دا پټ ساتلی دی. ابن ماجه کې یو روایت دی عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنه مبارک فرمایلی دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایل چې یو کس یو ځل وویل یا رب لک الحمد کما ینبغي لجلال وجهک وعظیم سلطانک، فرشتو واوریدل چې مونږ د دې څومره اجر لیکو. آخر هغه عرض وکړو چې ستا یو بنده یو داسې کلمه ویلې ده چې مونږ ته پته نشته چې دا څنګه ولیکو، مونږ ته د هغې پته نشته چې دا څنګه ولیکو. الله پاک د خپل علم باوجود د هغې نه تپوس وکړو چې هغه څه وویل، نو فرشتو ورته وویل چې هغه دا کلمه ویلې ده یا رب لک الحمد کما ینبغي لجلال وجهک وعظیم سلطانک. نو وی فرمایل الله ورته تاسو یې همدغسې ولیکئ، زه به ورته د خپل ملاقات په وخت کې د دې اجر ورکوم. او دا ابن کثیر یعنی جلد نمبر 1 صفحه نمبر 46 باندې هم دا حدیث مبارک دا را نقل کړی دی.